السلام علیکم مینوالو، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزت منو د پښتو ژبې مشهوره فلمونو والم ده او که سندرغار ورته وایي سندرغارم ده او ډانسرم ده چې نوم یې علیشا 007 دی. عزت منو دی نن سبا دغه شانتې غلط کارونو ته لاس اچولی دی او په دغه طریقه باندې یعنې پیسې پیدا کوي. راځئ مینه تاسو په دې ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې هره ورځ تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو هغه سره د ټلۍ نشان و چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. علیشا 007 عزتمن صد تعارف مختار جنه ده. په خیبر پښتونخوا کې یوه مشهوره جینۍ ده چې په فلمونو او ډرامو کې هم کار کوي. چې کوم ځای کې عزتمنو د سکیچ پروګرامونه وي او څوک ورته دعوت ورکړي هغې له هم ځي. چې نن سبا عزتمنو دا په ارشد سینما کې د ډانس د ډانسونو پروګرامونه کوي. چې عزتمنو ویلې کېږي چې دا دغه شانتې یعنې غلط کارونه هم ورسره کوي. چې موږ معلومات وکړو نو عزتمنو علیشا 007 یعنې واقعي خبره ده غلط کارونو ته لاس هم اچولی دی. خو عزتمنو هغه کوم غلط کارونه دي دغه دي چې د یو فن نه عزتمنو دا مخ نه اړوي. که څوک په فلمونو ډرامو کې کار کوي او پیسې ورکوي نو هغه کارونه هم کوي. خو مینهوالو نن سبا په سوشل میډیا ورپسې داسې خبرې ورپسې شروع دي ویلې کېږي چې دا یعنې د یو څو پیسو په خاطر باندې دا غلط کار هم کوي. عزتمنو دې کې څه حقیقت نشته، دا دروغ دي. خو عزتمنو دا چیز دی دا چې تنګې جامې اچي او تصویران وباسي دا د دې خپل یو شوق دی. هغه شوق دپاره دا یعنې کوي د دغې دپاره کوي چې هر یو کس ما فلمونو او ډرامو ته وباري او په دغه طریقه عزتمنو دا یعنې پیسې پیدا کوي. زموږ د صحیح عزتمن تننه نه زه معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سایه زمونږ ده سوپر کلک چینل د سایه سبسکرایب کوي. خوا کې سره د ټلۍ نشان وښئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.